بان او بخشون کی ذات دی کده منو کتن کو اجم خان نیمه لو وطن سره د کراچی په شار کې ما نن لتا سره د یو داسې میلما په زنګلوی کوم چې دا په خپل ادا کار دی او خاص کر په ټیک ټاک کې د یوسف پټان په نوم باندې خپل آی ڈی چلوي ډیر مشهور دی نن داسې ورځ ده چې د 50 لک 5 میلیون فالوورز پر سوی ایم دی نو له یوسف لالا ځخه د ده د ژوند او د فن متعلق خبرې اترې کوو تر ټولو له مخه زه په خپل پروګرام کې یوسف لالا ته ښه راغلاست وایم. یوسف لالا السلام علیکم. ستړی مسې؟ وعلیکم السلام. تاسو څنګه خیر دي؟ خیر دي د خدای په لاره. خیر خیر. یوسف لالا دا ماته ووایا چې ته بنیادي طور د کومې سیمې یې تعلیم د چورې دی؟ السلام علیکم. څنګه چې زه یوسف پټان تاسو ما پیژنې د فلم انډسټری تھیټر ڈرامې اور ٹک ٹاک باقی ڈیر شی بولے دی سوشل میڈیا کمپنی سے ایکٹیویٹی میں اور سرکار ایسے کی زمان تعلیم بی کام دیں اور میں بی کام کرے دیں اور سر کراچی اور بیسک زد ممن دے ماں اور مساخیل دسات اور مساخیل ماں اور کراچی کی اصول کے ماں کراچی کی اسے گا ماں اور اللہ تعالیٰ عزت را کرے دے زمان پختونوں مال ڈیر عزت را کرے دے اور پختو فلموں کے کار کوما سندھی فلموں کے کار کوما پنجابی فلموں کے کار کوما اور بلوچی فلموں کے کار کوما پاکستان الحمد للہ ہر جب کے سرکار سب لالا دام ماتا ہوا آیا چیتا شوبیز دنیا تا سنگ رہا ہے خبر ہے چیز منگا کم سے کچھ اسی کو براکی کالو نے پاؤ بستی ہوتا ہوں کراچی نمبر 8 جی جی بالکل یاغا خان نما خان مقبرہ جی گولا گنڈا ہر ساڑھے پی جی جی جس دن کے منگا اس دن کے اور دخل تر ٹول منگا تقریباً ساڑھا ایکٹر پر دے علاقے کے ایریا اسکیم نمبر 1 کی جی جی وہاں اکثر وہ قتل مخلق ابو سر ملا عیدل اور ملاقات میں تو تمام مسئلہ شوق شو اور تاسو دا خبر زو کما اور نما اکثر کڑم دا چیز سے کرو پتی نے ما نا رماڈی ملو نے چدی جی زیو رکشا ڈرائیور ہوں ما رکشا چلا ولا اور اگر بعد اللہ تعالیٰ عزت رہا کو جو سی کہ شوٹ کے دو پتہ بادر آباد چورنگے کے ویر زمانے خبر آدھا سڑا خبر آدھا جو آگا شوٹ آگا کسان ہونا نہ کے دو نسا آگا ڈائریکٹر تھا لڑ ماں اور تیر چہرہ شوٹ دل زو حکم ناغل تاسو مخ کے کرنا کار کڑے دے مالے بالکل ماں کو نکار نہ دے کڑے ہو انشاءاللہ تعالیٰ زبر خو چاہ آگا شوٹ ماں وہ کو گڈنیپ سین ہو جی جی آگے نہ بعد آگا ڈرامہ ہٹ شولا اور لائے کے تمایو نم یو مقام را گئے نو اگے نہ بعد زبر دی شو رامی نم چے چے یار نم خمان شوے دے دا اگے ڈیر پختو گا اردو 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 گا اور باقی ما پسندی کے ڈیر شکل منہ کڑی دی اور پنجابی کے منہ کڑی دی پختو کے الحمدللہ ڈرامے دی فلموں نے دی خیبر چینل نما دیر کار کڑے دے اے ٹی وی خیبر نو اور تخشان دی ما اردو میڈیا پہ جیو شو اے آر وائی شولا اور نور دنیا نیوز شو آج ٹی وی شولا سن ٹی وی سندھیا نے چکم چینل دے سن ٹی وی نا مالا اللہ عزت رہا کو اور سندھی جب ہمارا نہ رہا تو ماں بنی عزت کڑا ہو سندھیا نو اور دے قابل کرم چینل پر دنیا کے سمائی اور مقام دے نم دے اللہ تعالیٰ نم تو نہ غٹ دے نے ماں اور باقی ماں پختانو مالا ڈیر سپورٹ رہا کرے دل زب مخیم دا غوارم چھ پختانو مالا سپورٹ رہا لالا دام ما ته وایا چې تا په دا شو بیس کې څه څومره وخت سوی دی تا په پښتو په اردو په سندی په بلوچی په دې ګردو زبانو کې د خپل فن مظاهره کړې ده په دې ټولو کې ستا د خوښې کردار چې ته جنې مطمئن سوی سی یار دا زما کردار او په دغه کردار باندې زه جان وپېژندل خبر زه سره چې ما تقریبا هر کریکټر کړی دی د بنګینا والا اور تو چمادار نہ والا اسپتال سپا کول والا کہ کریکٹر کریکٹر ہی اور کریکٹر کے شرم نہیں ماں ہر کریکٹر کرے دے اور الحمد للہ ماں تقریباً دا پلار کریکٹر کرے دے ماں دا رور ہم کرے دے ماں دا ہیرو ہم کرے دے ماں دا ولن ہم کرے دے الحمد للہ ٹول کریکٹر اور بیسک زدہ ماں جو انسان آگا ایکٹر دے آگا پا کریکٹر بانے ہے بھی اور کریکٹر انسان کے واچے اور آگا کریکٹر کے ہر کریکٹر سما بخش ہوتا ہمیشہ کم کرکٹری داخل شوق سارا داخل کرکٹر کوم اور دا زمان فن دے اور اللہ تعالیٰ دے قابل کرے ماں بیا اللہ تعالیٰ مالا مجھے ٹوپ کو یہ مرے رہا نو میرا نام دا اللہ تعالیٰ نے دی تو دماغ دے ہوں دا باگانی ہوں اس دے تے ماں سنگ چما سارا دماغ دا پورے ٹیم والاڑ دے آپ کا سو پتلے شیپ روز تا بیک گراؤنڈ مانے مخام خام راستہ دا تھی دا کنسا دا مناحل پٹھانی دا
Anila da, Mahi da, Imran Patan zama road, aksar mas zama roadi, aksar mas regerzi, or zama de makashare road, de tol nakashare zama road, aksar zama support kai, baki zumunga tol khanadan, zumunga khilaf te chidat zumunga yogani jodu hui, or dil par musra de musibatun ke ma, wal alhamdulillah zama da road mas rahi hamesha, zama puga puga gerzi, zama fakhar de zapan road bhai lekha. لالا دام ما توای ژوند دیوتا سی شهید ژوند کی انسان خوشاله کی گیم خپکی گیم او بیا خاص کر پشو 20 کی چې کوم پختانه شو 20 تلار سین نو هغه ټوله نه په نظر باندې نه وته وګوري ستا خاص کر زبستا یوسف پټان آیډی لرا سما اخ سی پختونو ورونو کم کمنټس کړی دی په هغه کمنټو کمنټس کې خان دی او بدن هغه بد کمنټ چې چا کړی دی هغو انسانانو ته ته څه ویل غواړې څه ورته وایې زه به هغو ته دومره یم چې خبره داسې ده چې دا یو فن دی او زه یو فنکار او زه فنکاري کوم به تاسو ما نشي ودرولې دا زما حق دی تاسو غلط کمنټس کوئ ما ته نو ګوره زه دومره درته ریکوست کوم د پښتنو لونو ته چې زما خور و مور مه یادوئ ما یادوئ زه بد کار کوم تاسو باندې بد لګم ما یادوئ زما خور مور څه قصور نه دی کړی زما د لور څه قصور نه دی کړی نو خبره دا ده چې تاسو ما هیټ کوئ تاسو هیټینګ کوئ په ما باندې او دم درته زه یم چې تاسو کوم ما هیټ کوئ او تاسو ویډیو وایرل کیږي نو تاسو په خپل څه نه یي په ما هیټ باندې تاسو ځان بره کوئ نو مخکې خو ټول نه بېغیرت تاسو یې چې په ما باندې هیټ کوئ او هغه ویډیو تاسو وایرل کوئ تاسو څه یې بیسیکلي تاسو کې هغه کوالټي شته نشته تاسو هغه بېغیرتي پرېږدئ پښتون همیشه غیرتمند دی چې دم می کنه هغه پښتون دی او هغه غیرتمند دی چې په غیرت راغی نو هغه نه غټ پښتون نشته او چې په بېغیرتۍ راغی نو هغه نه غټ بېغیرته نشته نو پښتنو لپاره به غلطه خبره نه کوو پښتو زمونږ د مشرانو یوه ژبه ده پښتو باندې مونږ ځان قربانو پښتانه یو الحمدلله او پښتون لپاره به غلطه نه وای چې ته یو پنجابي لا یو سریکی لا یو بلوچ لا یو سنتی لا ته لایک ورکې نو یو پښتون لا چې ته لایک ورکې نو تا باندې کومه بلا پریوسي ته خو غولم ورکې نو هغه څه بد کارونه کوي هغه ویډیوګانې تاسو ګورئ مونږ بیا هم بنیادی ویډیوګانې جوړو الحمدلله او دې کې اصلاح ویډیو هم ده مزاق هم دی کومیډي هم کوو هر څه کوو دې لپاره چې زمونږه انجوایمنت په پښتنو لپاره او غلطه خبره نه کوو چا خلاف ویډیو نه جوړو ما پر باقي تاسو چې میمونه جوړوي ما خلاف باندې جوړوي زما د وژنه تاسو جب ته پیسې راځي نو زه خوشاله یم لالا دام ما ته وایي په غټو فلمانو کې سینما باندې چې کوم چلیږي هغو کې په پښتو یا په بله ژبه باندې د فلمانو کې کار کړی چې ما اوس غټ اختر ته زما فلم راغلی غلامي نه منم زمونږ ډېر سینجر زمونږ اکټران زه ډېر مینه کوم هغه سره او ډېر قدر یې کوم دې کې عجب ګل صاحب شو ارباز خان صاحب شو جهانگیر صاحب شو عمران خټک شو او زوم په دې فلم کې او ډېر سپورټ یې ماته دې مشرانو راکو ارباز خان صاحب عجب ګل صاحب او دې کوم چې ډایرکټر وو هغه ډېر زبرست یو نوم یې دی لیاقت علی خان هغه یو هغه خالد هغه څه شپاره زمانه دې زه په ټیلنټ اغستې ما اور زما کې ټیلنټ نو هغه زما هغه سم دي فلم کې زما سره شمارس نو اور الحمدلله هغه فلم سپر هټ لاړو الحمدلله اور دا د لیاقت صاحب سترګې وي چې زما په شان دي اکټر هغه تلاش کو پښتو لپاره مې یو نوی اضافه ده پښتو کې فلمونه کې نو اوس چې زما اردو په دې غټ اختر کې زما درې فلمونه ریلیز شو او چودھری اسلم باندې شهید باندې چې کوم فلم جوړ شو نو هغه چودھری نوم باندې هغه کوم څه ویل نو ما بیا لفنګ یو هغه کوم څه ویل نو ما اردو کې الحمدلله په کیپری باندې هغه فلمونه چلیدل اور په پښتو کې نشمن کې خپل پښتو فلم چلیدو نو الحمدلله الله دې رضا پر کوم نو ولاده اوس په کوم څه کارونه کوم او نوې فلمونه لپاره ان شاء الله تعالی د ورکو د خپل لپاره به نوې تاسو لپاره ان شاء الله سلام لالا دام ماته وایي چې دا خاص کر دا پښتنو د لپاره د پښتنو په کراچۍ کې تقریبا بعضي انسانانی چې شپېته لکه پښتانه دلته استوګن دي بالکل شته ټیک شو نو په شپېته لکه پښتنو کې به پخوا په کراچۍ ښار کې د پښتو سینمې بیخي زیاته وي اوس سینمې بالکل کمې شوي دي د زیوال خواته تللي دي نو تا فلم جوړوونکو والا ته څه وایې چې په کراچۍ ښار کې ده د دې فلم د پورته کولو لپاره د څه زبا حکومت پاکستان نا اور خاص طور پر سندھ گورنمنٹ نا زبا گزارش تھے ریکویسٹ کو ہوتا
چې زموږ د پښتنو دا فلمونه چې کوم سینماګانې ختمې شولې سوال پذیر شولې نو هغې لپاره اقدام اوچت کوي او څنګه چې تاسو اردو فلمونه لا اردو فلمونه چې څنګه دي تاسو په پلازو کې اوس وایي چې سینما گھر بنیں گے سینما بنیں گے وہاں پر یہ اردو فلمیں چلیں گی دغه شان زموږ پښتانه چې زموږ ماشاءالله ډېر مالدار پښتانه دي په کراچۍ کښې اوسېږي چې هغو پلازی جوړې هغو د پښتنو لپاره یو سینما هغه کې جوړه کړي چې دلته به خالي پښتو فلمونه چلیږي اور ہمارے ساتھ فرق کرتے ہیں لوگ تو فرق نہ کریں ہم بھی پاکستان کا حصہ ہم پٹھان ہیں اور اسی پاکستان کا ایک نام ہے ہمارا صوبہ ہے خیبر پختونخوا تو ہم وہاں کے رہنے والے ہیں بیسیکلی اگر ہم کراچی میں ہیں تو ہمارے پشتو فلموں کو بھی آپ اچھے پلازا سینما میں چلائیں بڑی بڑی جہاں پر آپ نے سینما ہال بنائے ہیں تو ہماری پشتو فلمیں بھی چلائیں تو ہمارے پشتو فلم کی واپس ریٹرن ہوئیں گے اور اچھی ہمارے محنت کرنے والے ڈائریکٹر پروڈیوسر ہیں ایکٹرز ہیں تو ان کے لیے بہت سہولت پیدا ہوگی تو یہ میں گورنمنٹ سندھ سے اپیل ہے میری میں یہ سب پٹھان آپ سے اپیل کرتا ہوں اس لیے میں نے اردو میں بولا آپ کو بڑی قدر منوں کو ادا کراچی پشار کی سکم فنکاران دی اداکاران دی بدو ٹو ٹولو اداکاران کے واحد یوسف پٹھان دی سزما پر خوش نے ٹیلی فون نے ٹیلی فون واقع سے عمات فوراً اردو سررا سے انٹرویو سزا زبردست چینل تے انٹرویو در کوم لالا دا ما ته ووایه په آخر کې وا کتونکو ته څه پیغام ورکول غواړي زه خدای وایم چې ستاسو کوم چینل دی وطن هغه زما د پښتو وطن دی زما د ژبې وطن یو چینل دی او زه په خوشحاله یم چې زما پښتانه ورونه دې قابل شو چې یوټیوب باندې دا چینل یې جوړوي اور د پښتنو معاشرات عکاسی کوي په دې زه خوشحاله یم تاسو نه دا چینل سبسکرائبس کوي تاسو پہلے کې نه دباو کوي او لایک ورکوي دا زموږ د پښتنو د ټول پاکستان چینل دی موږ پاکستانیان یو مخکې بیا پښتانه یو اور تاسو یو خبره وکړه چې تاسو مال یو ټلیفون وکړو تاسو درغوښتلم خبره دا ده چې مال الله عزت را کړی دی اور زما پښتنو ورونو چې مال فائده وي نو زه هغوله فائده ورکوم همیشه چې زما نه کانفیډنس تاسو ډېر بلند دی ماشاءالله تاسو ښه رپورټنګ کوئ الله هم کامیابه کړو دا چینل وطن چینل کې سبسکرائب لازمي کړئ تاسو ډېره مننه درمنو کتونکو دا یوسف پټان زموږ د تاسو سره د ده مرکه وکړه تر بل خوندور پروګرامه پورې له تاسو رخصت اخو تعالی Vamos lá, desculpa.